نن موږ په خپلو کورونو کې وګورو، په خپلو بدنونو کې وګورو، خپلې جامې ته وګورو، خپل لباس ته وګورو، خپلې خولې او ژبې ته وګورو چې موږ څومره د انګریز غلامي کوو. کور کې مور ماشوم ته دا د انکل لی څه دی انکل لی. اسرونو سوچ وکړئ د انکل اردو ده، زه زمون قومي ژبه ده خیر دی، دا انکل پښتو ده، دا انکل فارسی ده، دا عربي ده. ورونو موږ سره پښتنو سره پښتو خوند کوي، زه پاکستانیانو سره اردو څه کوي خوند کوي، زه قومي ژبه ده یار. او مسلمانانو سره عربي بڑا مزه کرسی لگا، صحیح ده کنه؟ عربي ډیر خوند کوي، عربي ډیره مزه کوي. چې په کور کې رور ته وي اخي مزه وا کنه، مزه یې وا. چې په کور کې تر ته وي عمي، تر کاکا جی، ای مزه وا. چې دې تر ته وي انکل او چاچی ته وي انټي او مور ته وي مما، پلار ته وي پاپا ډیډي. دا رده ژبه ده، دا رده ژبه ده. دې په دې رونو فخر کوي او کدی په دې ځان ورته بد ښکاري، فخر پې کوي. څه پې کوي؟ فخر پې کوي. دې په دې خولې باندې دا ښکاره کوي چې زما خپله ژبه او د مسلمانۍ هغه ژبه دومره نه ده خوښه، زما د دې انګریزیانو دا ژبه ډېره خوښه ده. نو دا دې زبان سره په ژبې سره دا وایي نه چې زه غلام یم. دې د کومه خولې باندې وایي چې زما بدن او زما مرضي. دې په کوم الفاظو باندې وایي چې زما خپله خوښه ده، خپله خوښه ستا کومه ده. ته خو د غیر غلامي، که ستا خپله خوښه وه خپله ژبه به دې ویلې وه، خپل لباس به دې اغوستی و، خپل شکل به دې خپل کړی و، په هغې نه روان او الټه دعوه د مسلمانۍ هم کوي او بیا ورسره د ازادۍ هم کوي، د ازادۍ هم کوي. دا د قرآن کریم نه ازادي غواړي،